سلام ستړي مشاینن پنځ شنبه د کابیا هو 14 او د مارچ میاشتې څلور منټه ده دا شمشاد نیوز دی او تاسو د و بجو خبري ټولګه ګورئ د نن ورځې د مهمو خبرونو سټک د جګړې دوام به د پاکستان لپاره بدې پایلې ولري ولسمشر غنی د ایکو سازمان لغړو هیوادونو د سولې ملاتړ غوښتی د سولې بهیر بدیله طرحه کې څه دي سرور دانش ویلي څوک پرې تحمیلي طرحه نشي عملي کولی هیچ طرحی نباید در غیاب دولت افغانستان و بدون در نظر گرفتن منافع ملی کشور مطرح شود افغانستان مالی بحران ته وړی شي له هڅو سره سره بهر ته د پیسو قاچاق مخنیوی نه دی شوی اکثره دغه پیسې چې قاچاقیږي د تورې پیسې دي او ایرانی پلو حوثي وسلوالو یو ځل بیا د سعودي عربستان د تیلو پر زیرمو راکټي برید کړی ښه راغلاست اوس هم بشپړ خبرونه زه هیواد معلم پاکستان به د سولې پروسې ناکامېدو په صورت کې له بدو پایلو سره مخ شي ولسمشر غنی د اقتصادي همکارۍ او سازمان غونډه کې د افغان سولې بهیر کې د پاکستان رول مهم یاد کړی هغه په دوحه کې د خبرو اترو په چټکتیا او اوربان کې د سیمو هیوادونو د همکاریو ملاتړ غوښتنه وکړه ولسمشر غنی یاد سازمان سره د خپلې همکارۍ په دوام ټینګار وکړ او زیاته یې کړه افغانستان چمتو دی چې د سیمې وصل رول ولوبوي ولسمشر غنی چې د ایکو یا د اقتصادي همکاری و سازمان 14 غونډې ته وینا کوله وویل د افغانستان راتلونکي خوندیتوب لپاره باید سیمه ییز او نړیوال تضمینونه رامنځته شي ولسمشر په افغان سوله کې د سیمې او په ځانګړې توګه د پاکستان رول مهم یاد کړ پاکستان د افغان سولې پروسه کې د پام وړ مهم رول لري چې د تلپاتې سولې په موخه د دې پروسې په ملاتړ کې ولوبي ځکه دا هغه هیواد دی چې د سولې پروسې د ناکامۍ په صورت کې له ناوړه پایلو سره مخ دی ولسمشر غنی په خپلو خبرو کې پر اوربان او د سولې خبرو په ګړندي کولو کې د سیمې پر رول ټینګار وکړ موږ د افغانستان خلک او دولت او زموږ نړیوال ملګري د سولې راتګ لپاره د بیړې ریښتینی احساس لرو موږ په دوحه کې د خبرو اترو د چټکتیا او هر اړخیز اوربان لپاره ستاسو ملاتړ اړین بولو دوه څلوېښت کاله کیږي چې موږ د سولې له اساسي حق محروم یو اوس یې وخت دی چې په افغانستان کې تاوتریخوالی ودرېږي ولسمشر غنی د ایکو سازمان غړو هیوادونو په 14 غونډه کې د خپلې همکارۍ په دوام ټینګار وکړ او زیاته کړه چې افغانستان چمتو دی چې د سیمې د وصل رول ولوبي ولسمشر د سیمې هیوادونو ګډو پروژو ته هم اشاره وکړه چې پر مټې اتصال او د سیمې هیوادونو شریکې ګټې رامنځته کولی شي زلمی خلیلزاد د سولې پروسې په بدیلو لارو بحثونه ګټور بللي زلمی خلیلزاد له یو شمېر سیاسیونو سره د سولې پروسې په بدیلو لارو خبرې کړي چې یو شمېر سیاسیونې هرکلی کوي په طرحه کې د انتقالي حکومت جوړښت مطرح شوی چې مشري به یې درېیم کس کوي په همدې حال کې د ولسمشر دویم مرستیال وایي هیڅوک پرې تحمیلي طرحه نشي عملي کولی د زلمی خلیلزاد له لورې د راوړل شوي طرحې جزئیات کرار کرار روښانه کیږي چې په تړاو یې ویشلي نظرونه موجود دي د دې طرحې یو لړ موضوعات روښانه شوي چې د انتقالي حکومت او یوې شورا جوړښت او درېیمګړي ته د واک سپارلو سربیره ځینې نور مهم موضوعات هم پکې شامل دي زلمی خلیلزاد په خپله ټویټر پاڼه د نوې طرحې یادونه نه ده کړې خو د سولې پروسې په بدیله لاره یې بحثونه ګټور بللی دي په کابل کې مې له حکومتي چارواکو سیاسیونو مدني فعالانو او د ښځو استازو سره درې ورځنی سفر پای ته ورسوه چې ډېر ګټور و ما په کابل کې د سولې روانې پروسې د چټکتیا لپاره پر نورو آپشنونو او بدیلو لارو هم خبرې وکړې معلومات دا دي چې زلمی خلیلزاد له طالبانو سره د لیدو او د طرحې شریکېدو لپاره دوحې ته تللی دی د حزب اسلامي امیر چې له خلیلزاد سره یې کتلي د دوحې خبرو بدیله لاره د سولې پروسې په ګټه ګڼي د دې ناکامو مذاکراتو د بدیل پیدا کولو سره موافق دې ته هم ترجیح ورکوو چې دا مذاکرات دي د دومې درېیمې کچې د استازو په سطح نه وي بلکې مخامخ دي د سیاسي معاصرو اغیزمنو
ګوندونو د رهبرانو په مستوا د هغوی د مشرانو په مستوا دی چې زر وکولی شي او نتیجې ته ورسېږي. حکومت د طرحې د محتوا په اړه رسمي څه نه دي ویلي، خو د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش وایي هیڅ څوک پرې تحمیلي طرحه نشي منلی. هیچ طرحی نباید در غیاب دولت افغانستان و بدون در نظر گرفتن منافع ملی کشور مطرح شود و دومی که هر نوع طرح باید با حفظ نظام سیاسی و تداوم قانون اساسی افغانستان مطرح شود. این طرح یک قدم بسیار خوب است برای از اینکه یک مباحثه باز شود. قسمت های خوب از این طرح ای است که یک کمیسیون فقهی داره، کمیسیون تعدیل قانون اساسی داره. معنایش این است که این دو نقطه مشکل ما گذاشته شده برای آینده. طالبان وای تر اوسه طرح ورسره نه ده شریکه شوی. د دې ترڅنګ د سیمې هیوادونو ته هم په دې طرحه کې د مشورې ځای ورکړل شوی دی، او د بدیل لارې غونډه به هم په یو بل بهرني هیواد چې اوس ترکیه ښودل کیږي ترسره شي. د افغانستان لپاره د امریکا د نوي حکومت لړلید اندېښنې پیدا کړي. د جو بایډن د ملي امنیت لنډمهالې ستراتیژۍ کې راغلي چې د افغانستان اوږده جګړه چې زرګونو کسانو پکې ژوند بایللی او امریکا پې میلیاردونه ډالر لګولي په مسؤلیت سره پای ته رسوي. بلخوا افغان سیاسیون وایي د جګړې له پای ته رسېدو وړاندې باید د افغانانو راتلونکی واضح شي او سوله تعریف شي. د امریکا د نوي ولسمشر جو بایډن واک ته تر رسیدو وروسته دا لومړی ځل دی چې د یاد هیواد د ملي امنیت د ستراتیژۍ لارښود رسنیز کیږي. د ستراتیژۍ دا لارښود په څلورویشتو پاړو کې تنظیم شوی چې ډیپلوماسۍ ته پکې لومړیتوب ورکړی شوی دی، خو د افغانستان په تړاو شرط دا ده چې دا هیواد د ترهګرو په ځاله بدل نه شي، امریکا او متحدینو ته ترې د ګواښ نه پیښېدو ډاډ ترلاسه شي. د امریکا نوی دولت په نه بشپړېدونکې جګړه کې د زرګونو کسانو ژوند یې اخیستی شکیل پاته نه شي، بلکې په افغانستان کې د امریکا اوږدې جګړې به مسؤلیت ته پای ته رسولو کوشش کوي. د افغانستان جګړې پای ته رسولو لپاره د امریکا پخوانی حکومت کال وړاندې د دوحې هوکړه وکړه، خو اوس ترې کومه لویه تمه نه کیږي. خو پوښتنه دا ده چې نوې ستراتیژي به د افغانستان په جګړه کوم اغیز ولري. د دوی ستراتیژي پریکنده ادارې نور CIA او پنټاګون نه دي، بلکې ډیپلوماتیکي ادارې دغسی ستراتیژي د تطبیق لپاره د سیاست او ډیپلوماسۍ په ژبه باندې د امریکا د نړیوال سیاست تغییر غواړي. د جګړې پای ته رسول د ښکېلو اړخونو غوښتنه ده، خو هر طرف بیلابیل تعبیرونه لري. د روانې کشالې د ختمولو لپاره شرط دا ده چې افغانستان په بله نیابتي جګړه کې ښکېل نه شي، او هغه ممکنات د باید له منځه یوړل شي چې بیا ترې جګړه پیښیږي. صلح خواستن بدون تأمل و تأنی، بدون دقت، نه تنها ما را به صلح نخواهد رسان، بلکه ما را دچار جنگ نیابتی و ایران کن دیگری مواجه خواهد ساخت. از این لحاظ ما در عین که خواهان صلح هستیم، ما صلح تعریف شده را باید حمایت و پشتیبانی داشته باشیم. که څه هم د جو بایډن په مشرۍ د امریکا نوی اداره پر ډیپلوماتیکو حل لارو ټینګار کوي، خو دا به وروسته معلومه شي چې د افغان جګړې پای ته رسولو کې دا ستراتیژي څه اغیزه لري، ځکه له تیرو څو میاشتو راهیسې د دوحې پر میز بین الافغاني خبرې ټکانۍ پر مخ ځي، خو برعکس پر کور دننه جګړه او تاوتریخوالی تر بل هر وخت زیات شوی دی. حزب اسلامي په کابل کې د لاریونونو د پیل خبر ورکړ. د حزب اسلامي مشر وایي د لاریونو موخه د حکومت او حزب ترمنځ د سولې هوکړې عملي کول دي. ګلبدین حکمتیار وایي له لاریونو وروسته حکومت لس ورځې وخت لري چې غوښتنې ومني، او د نه منلو په صورت کې به لاریونونه پراخ کړي. حکمتیار دوحه کې د سولې خبرو دوام د وخت ضایع وبلل او د بدیلې طرحې ملاتړ یې وکړ. د حزب اسلامي رهبر ګلبدین حکمتیار په کابل کې د سترو لاریونونو پیل خبر ورکوي. ګلبدین حکمتیار خبریالانو ته وویل تر هغې چې غوښتنې نه وي منل شوي لاریونونه به یې دوام وکړي. لړۍ به یې تر هغه دوام کوي چې روان دردناک حالت، جنګ، ناامني، هدفي وژنې او ترورونه او همدا اوسنی خونړۍ بحران پای ته ورسېږي. سبا فقط د دغسې یو جدي ستر حرکت پیل دی. حکمتیار وایي د لاریون اصلي موخه د هدفي وژنو مخنیوی، د سولې له مخالفته د حکومت لاس اخیستل، د اوربند غوښتنه، او داسې لنډمهاله حکومت ته د واک انتقال چې ټولو خواو ته د منلو وړ وي. د تظاهراتو اصلي او اساسي غوښتنې دا دي: یو،
حکومت دی هدفی ترورونه فوراً او د تل لپاره بند کړي. واکمنان دی د سولې له مخالفت لاس واخلي. مرګ ناستې دي له بهرنیو ځواکونو دا نه غواړي چې څو کاله نور هم دوی ته مهلت ورکړي او په افغانستان کې پاتې شي او دا جنګ دوام وکړي. ټول لوري دي له اوربند او نوي حکومت د واک له انتقال سره توافق وکړي. حکمتیار وایي بله غوښتنه یې د حزب اسلامي د 3000 زندانیانو خوشي کول دي چې لا هم د حکومت په زندانونو کې ساتل کیږي. د حکمتیار په خبره چې حکومت سره یې د سولې کړې هوکړې وروسته هم ګڼ شمیر د حزب اسلامي غړي نیول شوي دي. د حزب اسلامي ټول بندیان د آزاد کړي. نږدې 3000 د حزب هغه بندیان لا پاتې دي چې د مایدې نه مخکې نیول شوي د سیاسي او نظامي فعالیتونو په تور باندې. دغه جهادي رهبر وایي د جمعې ورځې له لاریون وروسته به د خپلو غوښتنو عملي کېدو لپاره حکومت ته لس ورځې وخت ورکوي او که غوښتنې ونه منل شي د کابل سربیره به نورو ولایتونو کې هم ستر لاریونونه راوباسي. ټولې غوښتنې راخلاصه کوو په یوه کې. شعار به هم یو وي او غوښتنه به هم فقط یو وي. د دې ناکام ناکاره حکومت استعفا. په دې به تر هغه مهاله پورې ټینګار کوو چې هغوی استعفا ته اړ کړو او انشاءالله دې ته اړ کړو. حکمتیار د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې شوې هوکړې پر تطبیق ټینګار وکړ او غوښتنه یې درلوده چې د دغې هوکړې پر اساس دې ټول بهرني سرتیري له افغانستان ووزي او ورباندې اعلان شي. نوموړي په قطر کې د سولې مذاکرات ناکام او د وخت ضایع یاد کړل او د دغو مذاکراتو د بدیل له طرحې ملاتړ وکړ. د عبدالعلي مزاري شپږویشتم تلین د لویې جرګې تالار کې ونمانځل شو. د ویناوالو خبرې د مزاري پر کړنو او د سولې روانې پروسې پر خبرو اترو ورټولې وې. په دې غونډه کې پر طالبانو غږ وشو چې له خپلو هیوادوالو سره سوله وکړي او له جګړې لاس واخلي. دا د لویې جرګې تالار دی. دلته سلګونه کسان، دولتي چارواکي، د ملي شورا غړي، مدني فعالان، قومي مشران او نور عام وګړي د عبدالعلي مزاري د شپږویشتم تلین لمانځلو لپاره راغونډ شوي دي. ولسمشر غني په یو ویډیویي پیغام کې د ډاډګیرنې تر څنګ د مزاري د کړنو او دریځ په اړه خبرې وکړې. سوله یکی از موارد مهم است که در صحبت ها و بیانیه های شهید وحدت ملی بیش از هر موضوع دیگر مورد توجه بوده است. شهید استاد مزاری به سوله باورمند بود و در اوج جنگ ها جنگ را راه حل نمی دانست. دا ولسمشر دویم مرستیال په خپلو خبرو کې د طالبانو دریز د سولې لپاره ګونګ و بالو او له طالبانو د سولې غوښتونکی شو. یعنی گروه طالبان هم می خواهیم که از این نوع رفتارهای منافی صلح دست بردارند. این یک واقعیت است که در یک پروسه دو جانبه اگر یکی از دو جانب تصمیم جدی برای حل مسالمت آمیز نداشته باشد این پروسه کامیاب و موفق نخواهد. په دغه غونډه کې پر ګاونډیو هیوادونو هم نیوکې وشوې چې په افغانستان کې د جګړې غوښتونکي دي او پر طالبانو غږ وشو چې د خپل دریز روښانه کولو لپاره له افغان حکومت سره سوله وکړي. نو بیا زمون خواهش به د ټولو دوستانو دی چې په دې لار کې د یو بل سره مخلصانه قدم واخلي. صلح د ټولو او مصالحه د ټول افغانستان د ولس بحث ده. د عبدالعلي مزاري شپږویشتم تلین په لومړي ځل د لویې جرګې تالار کې لمانځل کیږي. تیر کال د هغه پنځویشتم تلین غونډه د داعش وسلوالو تر برید لاندې راغله او ګډوډه یې کړه چې درنه مرګ ژوبله یې هم لرله. له دې تالار بیرون بیا کابل ښاریان شکایت کوي چې لارې تړل شوي او له سختو ستونزو سره مخ دي. امنیتی ځواکونه د حبیب غوریانی په نیولو بریالي نه شول. د هرات والی وایي غوریانی د خلکو په زورونه وژنو قاچاق او شخصي زندان لرلو تورن دی. تیره شپه افغان ځواکونو د نوموړي د نیولو په موخه عملیات پیل کړل چې له څو ساعته مقاومت سره مخ شول. په دې نښته کې د غوریانی یو شمېر وسلوال او ګڼ عام وګړي ټپیان شوي دي. غوریانی یو وار بیا په تازه ویډیو کې حکومت ننګولی دی. د هرات سیمیز مسؤلین حبیب غوریانی د خلکو په زورونه وژنو ځمکو غصب او شخصي زندان درلودو تورنوي چې تېره ورځ ناوخته د نیولو لپاره افغان ځواکونه سیمې ته ورغلل خو د نوموړي وسلوالو کسانو ورسره ساعتونه جګړه وکړه. یو حادثه ساعت 3 بجې دیروز ای صورت گرفت تا تقریبا 2 بجې شاوري ادامه داشت. صرف فقط اون سربازا می آمد و مردم هم شلوغ میکرد و خود یک غوریانی موگه با یک تورن دو تا مابین دوا داشته بوده این مردم های دیگر بد بخت. امنیتی ځواکونو تېره شپه د غوریانی قرارګانی ولی خو غوریانی تښتېدلی دی. د هرات والی وایي جګړه کې د غوریانی دوه وسلوال وژل شوي، درویشت تنه نیول شوي چې یوولس تنه بیرته خوشي کړي دي. زندان شخصي ازي و محل قرارګاه غیر مسؤولانه ازي توسط نیروهای امنیتی
تسخیر شد و تعدادی از این نیروهای مسلح و زورگو تسلیم شدند. اجالتا خود از این متواریست تحت تعقیب قرار دارد. قتالی وای غورانی محکمې لخوا په بند محکوم شوی خو امنیتي ځواکونه یې په نیولو نه دي بریالی شوي. حبیب غوریانی ټولنیزو رسنیو کې ویډیوي پیغام خپور کړی، له خپلو کسانو یې مننه کړې او حکومت یې ننګولی دی. د تیر شپې نښتې له امله د 5 پولیس په ګډون نږدې 40 تنه ټپیان شوي دي. مجروحین کلا 39 واقع شده، 5 نظامیان متبقی غیر نظامی، در بین غیر نظامی ها 2 طفل و 1 خانم متبقی مردن. د هرات سیمه ایز مسؤولین وایي غوریانی ناقانونه وسلوال شخصي زندان او مختلفو جرمونو کې لاس لري چې د دوی تر تعقیب لاندې دی. هم خلک هم له دولت غواړي چې نامسؤوله وسلوال بې وسلې او قانون ورباندې عملي کړي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. د حکومت له هڅو سره سره د پیسو قاچاق مخنیوی نه دی شوی. د روڼتیا څار بنسټ وایي جرمي ډلې او ځینې مسؤولین له غیر قانوني لارو تورې پیسې بهر انتقالوي. دغه بنسټ وایي د پیسو قاچاق د نړیوالو قوانینو خلاف عمل دی او افغان حکومت یې په مخنیوي کې پاتې بللی. حکومت په دې برخه کې د لاسته راوړنو خبره کوي، خو اقتصاد پوهان وایي د پیسو قاچاق به افغانستان له ستر مالي بحران سره مخ کړي. ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان د پرانیستو پولو له لارې د تورو پیسو قاچاق نوې خبره نه ده، بلکې له کلونو راهیسې دغه لړۍ دوام لري. د روڼتیا د څار بنسټ وایي له هیواد د پیسو او سرو زرو قاچاق روان دی، او په وینا یې ځینې دولتي چارواکي او جرمي ډلې پکې لاس لري. دغه بنسټ د تورو پیسو قاچاق د نړیوالو قوانینو خلاف عمل بولي او د مخنیوي غوښتنه یې کړې ده. اکثره دغه پیسې چې قاچاق کېږي د تورې پیسې دي او د فساد او د جرمونو لارې نه دغه پیسې د دولت ضد شبکو او د دولت کې دننه فاسد شبکې چې دي د هغوی له خوا نه دغه پیسې په غیر قانوني ډول باندې ترلاسه کیږي او بیا د پیسو لیږد رالیږد ترسره کیږي چې دا د نړیوالو قوانینو او د افغانستان د قانون خلاف کړ دی. د معلومات له مخې یوازې په 2010 او 2011 کلونو کې له افغانستان نه 8 میلیارد ډالر په غیر قانوني توګه بهرنیو هیوادونو ته ویستل شوي او حکومت یې مخنیوی نه دی کړی. نیوکې دا دي چې د پیسو قاچاق به د افغانستان اقتصاد له رکود سره مخ کړي. د تورو پیسو انتقال او هم د سرمایه فرار له افغانستان نه دا له 2001 کال نه راشروع شوی ده او دا ډیر تسلسل یې اوس تیز شوی ده. یعنې په 2010 او 2011 کې په میلیاردونو ډالر، یعنی په دې دو کلو کې حدود د 10 میلیارد ډالره انتقال شوی دی له افغانستان نه. تر اوسه پورې زه باوري یم چې د دولت د جنرال نه نیولې د وکیل د پارلمان د وزیر ټول په همدې کچا کې ښکېل دي، ځکه غریب سړی خو پیسې نشي وړی. نو همدا دوی دي، دوی لري، دوی بیرته کچا کوي. نو همدې دپاره باید یو ځانګړی قانون، یو ځانګړی اداره جوړه شي تر څو په افغانستان کې د ډالر د قاچاق مخنیوی وشي. د افغانستان بانک بیا تر ډیر د تور پیسو په تړاو معلومات نه ورکوي چې څومره پیسې له افغانستان څخه ایستل شوي دي، خو د دې بانک یو راپور ښیي چې 2000 کال کې افغانستان ته راغلي او ایستل شوي پیسې چې قیمتي توکي هم پکې شامل دي 8 میلیونه 375 زره 145 ډالره کیږي. هغه شخص چې هیواد ته داخليږي او یا هم هیواد پرېږدي او پیسې اسعار بینومه معاملې وړ سندونه سره زر نور قیمتي فلزات او قیمتي ډبرې چې د 10,000 امریکایي ډالرو یا د دې معادل نورو اسعارو څخه په زیات ارزښت نور قیمتي فلزات او قیمتي کاڼي له ځان سره ولري، مکلف دی چې اړوند اظهار لیک ډک او د ګمرک کارکوونکي ته یې تحویل کړي. که څه هم امنیتي او کشفي ارګانونه د قیمتي اثار او پیسو قاچاق مخنیوي کې د لاسته راوړنو خبره کوي، خو لا هم پراخه پیمانه له افغانستانه پیسې قاچاق کیږي. په تازه مورد کې ځینې موثقې سرچینې وایي چې د افغانستان او تاجکستان ترمنځ د پولي اوږدو کې میلیونونه ډالر نیول شوي چې په غیر قانوني توګه له افغانستانه وتل.
وروسته یو پیښو پر مسولینو د جلال آباد خار اوسیدونکو نیواکې زیاتې کړي. هلته په تیرو څلور ساعتونو کې چاودنه او هدفي وژنو له اته کسانو ژوند اخیستی. د خلکو استازو مدني فعالانو د ننګرهار پر امنیتي مسولینو نیواکې وکړې چې د خلکو امنیت نشي ساتلی او هر اقدامې نمایشي دی. خو ولایت مقام وایي جدي تدابیر نیولې او د لاسته راوړنو خبره کوي. چاودنو هدفي وژنو په تیرو څلور ساعتونو کې د اته کسانو ژوند اخیستی. د پنجشنبې په شپه په سرورود ولسوالۍ کې نامعلومه وسلوالو د ګچو کارخانې اووه کارکوونکي وژلي. د پنجشنبې په سهار ریکشا کې ماین چاودنې یوه ډاکټره ووژله او پنځمه ناحیه کې ماین چاودنه شوې چې د سر زیان نه لري. دغې وضعیت پر چارواکو مدني فعالان په غوسه کړي. ولس نور تر پوزې راغلی دی. په جلال آباد ښار کې یو وحشت خپور دی. هیڅوک هم د دې تمه نه لري چې یو ځل د سهار د کوره راوځي. دا تمه نه لري چې زه به ماښام یا مازدیګر بېرته ژوندی کور ته ځم او که نه. ولسونه د ننګرهار ولسونه په سرو لمبو کې سوځي. دا مرکزي حکومت ټولې ننګرهار ته توجه نه کوي. دویمه د ولایتي ادارې نه هم خپل وختونه هم دا چې ولې توجه نه کوي دې ولس ته. دلته کوی چې پرسونل دی. پرسونل دا شته پرسونل چیرته مدیریت شو؟ یو امر دی اوځي پنځه لس کسان ځان پسې ګرځي. اړتیا دې ته نشته ده چې باید لس کسان دی وګرځي. دغه لس کسان درې ځای کې چک پوینټ اچول کېږي. ولایتي شورا هم یو شمېر غړي د روان وضعیت په کابو کولو کې چارواکي پاتې بولي. دوی هم د ژر تر ژره د جدي اقدام غوښتنه کوي. هغه شی چې ولس ته پکار وو، هغه شی چې تشویشونه ولس درلودل، د ولس ژبه وو. زموږ په خوله باندې هغه خبرې موږ د قمندان د امنیت چې معرف کړې وم کړې. راځو اوس د ننګرهار فعلي وضعیت ته. موږ یو ځل بیا وایو چې واقعیت دی چې په دغه څو ورځو کې تاسو وګورئ چې یو نیمه میاشت کېږي چې په ننګرهار ښار کې هدفي وژنې، ترور، اختطاف، دغه مسایل زیات شوي دي. ولایتي ادارې بیا هم ژمنه تازه کړه چې اګنی وضعیت په کابو کړي. خلک د چارواکو په خبرو ځکه بې باوري شوي چې په وینا یې د وروستیو هدفي وژنو په تړاوي ناسم معلومات شریک کړي. متاسفانه چې کومې پیښې رامنځته کېږي، ولایتي ادارې ته هم د قناعت وړ نه وي. هممهاله کومې پیښې چې رامنځته شوې، ننګرهار والي د امنیتي ارګانونو سره بیړنۍ ناسته وکړه او ورته سپارښتنه وشوه چې د پیښو مخنیوي تر څنګ د قضیو عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. حتی تر دې پورې چې که په دې کې بریالی نه شي، له دندو دې استعفا ورکړي. د جلال آباد ښار په بېلابېلو حوزونو کې تازه دمې نور اضافي چکپوینټونه ایجاد شوي دي. دوه ورځې وړاندې په جلال آباد ښار کې د انعکاس تلویزیون درې ښځینه همکارانې هم د نڅرګندو وسلوالو له لورې وژل شوې وې چې ګڼې اندېښنې راپارولې وې. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. دا همې اقتصادي خبر. مزار شریف کې د کلیوالو میرمنو د لاسي صنایعو او تولیداتو نندارتون جوړ شو. د بلخ د کرنې ریاست وایي په دې نندارتون کې د هغو پنځه څلوېښت میرمنو لاسي تولیدات نندارې ته وړاندې شوي چې تازه یې په همدې برخه کې روزنه ترلاسه کړې وه. له دې سره یو شمېر میرمنو ویلي نامنۍ صنعت اغېزمن کړی دی. دلته مزار شریف کې دغو پنځه څلوېښت تنو میرمنو لاسي صنایع او تولیدات نندارې ته ایښودل شوي چې تازه یې په همدې برخه کې روزنه ترلاسه کړې. د بلخ د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې بلخ کې د کلیوالي میرمنو د تولیداتو کچه ورځ تر بلې د ډېرېدو په حال کې ده. امروز خوشبختانه زنای ولایت بلخ تحت چتر انجمنهای زراعتی توانستن که بخشی از تولیداتی را که قبلا ما من حیث جنس وارداتی بیرون از کشور وارد میکردیم، امروز عملا ما خود ما در مارکت داخلی تولید کنیم. د لاسي تولیداتو د پروسس برخې یو روزون کې وایي چې د یادو وړو سوداګرو په پیل سره به د کورنیو اقتصادي وضعیت کې مثبت بدلون راشي. ایره برشان آموزش دادیم. اینا کلشان پروسسنتر دارن. قبلا اینا به این شکل نمیتونستن پروسس کنن، به شکل که داخل پلاستیک بود یا استاندارد نمیتونستن. بر از اینا تعقیم سازی و شستشو امو مواد که به چی نوید به کدام رقم تایش و به امو شکل اساسی درستش برشان آموزش داده. په ورته مهال یو شمېر هغه میرمنې چې په دغه روزنیزه لړۍ کې برخه اخیستې وایي که امنیت ښه شي نو د دوی سوداګري به هم وده وکړي. از همین طریق میتونن که خانمای بی وضاحت، بی سرپرست، خانمایی هستن که کل مشکلات و اقتصاد خانواده دوششان است، میتونن که از همین طریق مشکلاتشان رفع کنن، اقتصاد خانوادهشان از همین طریق حل کنن. امنیت خوب باشه، ما اگر امنیت خوب باشه کال ما، کار ما بلندتر رفته، روز به روز رشد کرده میریم، بلندتر میشیم دیگه.
بلخ کې د لاسي صنایعو یو شمېر تولید کوونکي غوښتنه کوي چې حکومت د بازار موندنې برخه کې ورسره مرسته وکړي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. د پاکستان د کرکټ سوپر لیگ سیالۍ د کرونا له امله وځنډېدې. وروسته له هغې چې په لیګ کې د لوبېدونکو درېو نورو لوبغاړو د کرونا نتیجه مثبته وخته، د پاکستان کرکټ بورډ او د لوبډالو څښتنانو په بیړنۍ ناسته کې د لیګ د ځنډولو پرېکړه وکړه. په لیګ کې د شپږو لوبغاړو په ګډون اووه کسان په کرونا اخته شوي دي. بلخوا د کرکټ په یوې جالبې لوبه کې ویسټ انډیز سریلانکا ته په څلورو وکټو ماته ورکړه. د سریلانکا یو لوبغاړی اکیلا په پرله پسې درېو توپونو درې مهم ویسټ انډیزیان آؤټ کړل، خو د لوبې په شپږم اوور کې د ویسټ انډیز لوبډال مشر کیرون پولارد سخت ځواب ورکړ. پولارد په شپږم اوور کې پرله پسې ټولې شپږیزې ووهلې. خراغلاس، څو مهم خبرونه از ما همکار وړاندې کوي. ایرانی پلو حسین یو ځل بیا د سعودي عربستان په جده کې د تیلو پر زیرمو راکټي برید کړی. د یادې وسلوالې ډلې ویان په یو ټویټ کې ویلي چې یاد زیرمه یې په تیر نومبر میاشت کې هم په نښه کړې وه او دا ځل یې پرې قدس دوه کروز توغندی توغولی دی. سعودي چارواکو منلې چې په جده کې اولګېدنه شوې، خو د توغندیو په اړه یې څه نه دي ویلي. یاد برید وروسته له هغې کېږي چې دوه ورځې وړاندې امریکا پر دوو لوړپوړو حوثي مشرانو بندیزونه ولګول. امریکایي امنیتي سرچینې وایي ښایي د ټرمپ پلویان یو ځل بیا پر کانګرس ودانۍ برید وکړي. امریکا کې فدرالي چارواکي او د کانګرس ځانګړي پولیس وایي استخباراتي معلوماتې ښیي چې ښایي پر استازو جرګې بیا برید وشي، چې له امله یې امنیتي تدابیر کلک کړي دي. ځایي رسنۍ وایي د ګواښونو له امله کانګرس د تېرې ورځې غونډه هم ځنډولې وه. سرچینې وایي برید د هغې ډلې لخوا پلان شوی چې لا هم فکر کوي ټرمپ د نړیوالو لویو ستونزو یوازینی ژغورونکی دی. او اروپا کې روغتیایي چارواکي وایي د کوینولس ضد روسي واکسین تاییدولو لپاره یې د یاد واکسین څېړنه پیل کړې ده. د اروپا انساني درملو کمیټې ویلي د روسي سپټنیک وی واکسین اوسني کلینیکي ازمایښتونو موندنې څېړي او له قینات وروسته به په اروپا کې د استعمال اجازه ورکړي. د سپټنیک وی واکسین تولیدونکي وایي هیله لري چې روانه میاشت یې څو اروپایي هیوادونه واکسین تایید کړي، او اروپا کې هم چارواکو له خپلو ساینسپوهانو غوښتي چې د واکسین تاییدولو په موخه د خپلې څېړنې چټکې کړي. اروپا کې اوسمهال پی فایزر او استرازینیکا واکسینونه کاریږي، او د سپټنیک وی په ګډون د دوه نورو واکسینونو تاییدولو هڅې هم روانې دي. له دې سره مو دا خبري ټولګه پای ته رسیږي. لمکامو مننه کوم.